من سره تفسیر په درسونه کې ډیره اتونه استیر شوی دي چې مشران به کشران لعنت وي او کشران به ومشران لعنت وي او الله تبداوی لکه څنګه چې سوره الاحزاب او په نورو سورتونو کې راغلي چې الله د مشران تبا کا دوی له دوی چند عذاب ورک مشران به ته جواب کوي چې سید مو خو گمراه خو تاسو څه دومره ښه خلک نه وي من در دعوت در کو تاسو قبول کو او تی بل مکر اللیل والنهار بلکې دا خوستا سو غ چلونه و غ دعوتونه چې سهار ما خام کول زمونږه اخرتم تباہ و برباد الله تعالی رب و تعالی اعلان شي لكل ضعف غلی شي د هر یو د پاره د چند عذاب دي ګنا کشران تمشتي او ګنا اغه مشران تمشتي چې دا کشران گمراه کړي ښا دیسی که او فایده کلنا کلا دیسی اوشی چی خلق یو قبر ترا جمعشی دا مشرکین او قبر پرس و صوفیا چی اغا دا قبر والا دا دی خبر و دعوت نی کره دیسی که دیشی خودی لگ اکثر چی کما واضح خبر اغا دا چی دا چا پا قبر بانی سوک درگاه و دربار جوڑی نو غالبن دا دی سلی دا غاقیده ای وزکه به شاگردان مریدان دغه چلونه کوي اوس که چېرته یو عالم یو استاز د خپلو خلکو تربیتو کې په توحید باندې نو کیدی نشي چې د ده د ملګري او شاگردان او مینوال د ده د مرګ نه بعد د ده په قبر باندې دربار او درګاه جوړ کړي دا نشي کوي ځکه چې هته پته زمونږ د استاز د عقیده نه وه او د هغه دا خبرې نه وي خوښې خو دا به وایي چې غالبا یعنی دسم کې دی چې سړی نیک سړی لکه اوس شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله چې هغه ته لوی ځوان ویلی کېږي او دا بریلیان ورته ولیاذ بالله غوث اعظم وایي حالانکه غوث اعظم چې دی هغه الله سبحانه وتعالی نو دا پخپله شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله یو کتاب دی غنیة الطالبین مصر مکتبه کې پروت هم دی په هغه کې صخره ده هغه په دې قبرونو باندې کړی د خبرو له بندګي کول او دې ته سجدي په دې مشرکینو باندې ردونه کړي خو دوی ورته دغه خبرې نه مني او بس راټینګ کړی دي نو ناشنا خبره ده چې کوم حق شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله ویلی هغه نه مني کوم حق چې هغه بیان کړی هغه نه مني خو هسې د ځان د قیسې پسې ورته پلي دي وایي د داسې کړی داسې هغه ټول دروغ دي هغه خب موحد او سلفي انسان نو داسې کېږي خو نادرا لږ داسې کېږي نو غالبا چې د چا په قبر باندې درګاه او دربار جوړ شي نو غالبا د دې سړیم دغه عقیده یي ځکه کشران بیا دا کار کوي خو که چېرته د مشر د عقیده نه وه او کشرانو دا چلونکو نو دا مشر به په دې نه رانیوی کېږي دا مشر به په دې نرانیوی کی او که دوله ده تربیت ورکړی او د دم د عقیده او منهجو نو بیا دیم دوی سره شریک دی نو دا مشران او کشران په یو بل لعنتونه وي الله سبحانه وتعالی قرآن په یو ځای کې وایي كلما دخلت أمة لعنت أختها چې کله هم یو ډله ننوځي جهنم ته نو په یو بل باندې به لعنتونه وایي دا جهنمیان مړه وایي ستا د لاسه موږ تباه شو بل وایي ستا د لاسه تباه شو قیامت کې دوی دا خبرې کوي نو په دنیا کې د یو بل لپاره سرونه ورکول ځکه دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو دوستان به د قیامت پر ورځ ټول د یو بل دشمنان دي ټول دوستان به عامه خبره الله کړې هر دوست به د دوست دشمني بیا دا استثناء إلا المتقين سوى دا پرزگار و خلقنا چه دوی ملگرتیا و بقیامت کی مقایمه وجه داره چه دوی ملگرتیا بنیاد آقا دا اللہ محبت ته دا اللہ سر محبت او دا دنیا پرستو دا دوی آقا ملگرتیا خود دنیاوی مقاصد دا پاره دا او دا مشرکین و آقا دا خپل عقیده و نظریه دا پاره دا نو دا بطول دا یوبل دشمنانی با یوبل بنانتو نو